بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو په AF Smart Technology YouTube چینل کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. نن درته د ټایپینګ کورس شروع کوم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل ټایپینګ سپیډ زیات کړئ، په لږ وخت کې ډېر لیکل وکړئ، پښتو انګلیسي دواړه. نو راځو لومړی چې دی یو اپلیکیشن دی د ټایپینګ هغه انسټالو. ما سره اپلیکیشن دی دا د راپډ ټایپینګ په نوم باندې دی. دا به زه تاسو ته ټلیګرام چینل کې واچوم، لینک به د ویډیو په ډسکرپشن کې وي، هغې ځای نه به تاسو ډاونلوډ کړئ. دې باندې به رایټ کلیک وکړئ، دا به چې دی رن کوئ یا اوپن به یې کوئ. دې نه وروسته به یې نیکسټ کوئ، اګري، نیکسټ، انسټال، او دا به فینش کوئ. کله چې دا فینش کوئ دا به انسټال شي. ټایپینګ انسټال شو، ډایرکټ رن هم شو. تاسې ډیسکټاپ باندې وګورئ، دلته موږ سره دی. دې باندې به تاسې ډبل کلیک وکړئ. لومړی راځو انګلیسي ټایپینګ چې دی زده کوو. کله چې انګلیسي ټایپینګ زموږ سپیډ زیات شي، تیز شي لیکل مو، نو بیا به پښتو هم زده کوو انشاءالله. خو لومړی خبره دا ده چې تاسې به سټیپ بای سټیپ دا کورس تعقیبوئ تر څو مو ټایپینګ چې دی سپیډ زیات شي، او همدارنګه کوم تخنیکونه دي ټایپینګ هغه مو مکمل زده شي. نو تاسې راځئ ویډیو وګورئ. لومړی چې دی موږ سره څلور حروف موږ چې دی نن ټایپینګ کوو، FJDK. راځو دې سره تیار خپل کیبورډ هم ښکاري. تاسې دلته لیدلی شئ چې په کومه ګوته باندې کوم بټن وهل کېږي، تاسې به دا تعقیبوئ مکمل. لکه دلته راځو تاسې وګورئ F چې دی، F به تاسې په دغه کومه ګوته چې ده په دې باندې وهئ. ګورئ F چې کله پریس کوئ، تاسې ته F مو پریس کړ، بیا سپیس په کوم بټن وهئ، هغه شین خط چې دی په هغې بټن راځي، تاسې په هماغه ګوته باندې چې دی هغه بټن وهئ. بیا سپیس، بیا مثال D په کوم بټن، بیا سپیس، همدارنګه K سپیس F سپیس J. تاسې به دې ګوتې ته ګورئ، تعقیبوئ چې شین رنګ په کومه بټن او په کومه ګوته راته، تاسې به هماغه وهئ. دې ځای نه داسې K سپیس F سپیس J سپیس D سپیس K سپیس F سپیس J سپیس D سپیس K. ښه، کله چې تاسې ټایپینګ وکړ، هغه مو خلاص کړ، تاسې دلته څه درکوئ، could be better. دلته درته خپل تاسې د ټایپینګ ریټ ښیي چې تاسې د ټایپینګ سپیډ څومره دی. اوس ګوره چې ما کم لیکل وکړل، هغې سپیډ موږ ته ښیي. ګورئ څو حالتونه دي، could be better دی، اوکې دی، ګوډ دی، او ایکسلنټ دی. اوس زما ټایپینګ چې دا ایکسلنټ 100% و. همدارنګه سپیډ 27 WPM مطلب دا دی ورډ پر منټ. مطلب تا په یو منټ کې څو لغتونه ولیکل. ګورئ موږ ته یې لیکلي چې تا په یو منټ کې څو لغتونه لیکلي، 10 لغتونه په یو منټ کې. همدارنګه اکراسي چې ده دا دقت ته وایي. تا څومره دقت کړی دی په دې لیکلو کې، 10%. دا دقت تا کړی چې دی. همدارنګه چې دی بل موږ سره سلو ډاون ورډس یا د لغتونو چې دی سلو لیکل یا ځنډ کول چې دی هغه څومره دي، هغه 90% دي. دلته راځو ډیټیل سټیټسټیک کې تا ته احصایه ښیي. همدارنګه ایرر چې کومه غلطي تا په دې حروفو کې کړې، دلته په سور رنګ تا ته غلطي هم ښیي. او نیکسټ سټیپ کې تاسو به ګو ټو د نیکسټ لیسن نه وهئ، ټرای اګین به وهئ، تر څو همدغه کم درس چې دی د اولې ورځې دغه څلور حروف تاسې بار بار چې دی ټایپ کوئ یا ولیکئ، تر څو ستاسې ګوتې دې سره عادت شي. نو تاسې به ټرای اګین ووایئ تر څو بیا همدغه درس راشي. نو دا زموږ د ټایپینګ د نن ورځې درس. نو دا کورس تاسې سټیپ بای سټیپ تعقیب کړئ موږ سره، انشاءالله ستاسې نه به ټایپینګ ماسټران جوړ شي. تاسې ټایپینګ به ډېر تیز شي، په یو دقیقه کې به تاسې ډېر زیات په لسګونه لغتونه بیا لیکلی شئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ، نظرونه مو کمنټ کړئ، او د ملګرو سره یې شیر کړئ. مننه.